کرادے وزیت نہ کرادی آرام کو سوتا تو کوئی اجازت نہیں نہ کوئی نہیں دین لیا تا سیستے انگریزی کو یا عربی کو دیکھو پر پورے انگریزی میں ادھر تھا وہ یہ سب کچھ مثال کو سر سے چا جڑے کو سدے پیدا تو یاد ہے کہ نور کا تو کرے دی دربارے اکبر دربارے جڑے دیا تو اور اخبر کی شخصیت جو جوڑوائی کردار سے ہو گئے وہ کردار سر کی بیا پورے علمی رسوخ پر اور علمی رسوخ چاہتا تو کہ بدی دینی ان لوگوں کے رسوخ بدی کے نام دیکھ اس طرح رسوخ تھا تو گوری نے چھتی کی سمرا چھتی کی اوزر رسوخ ستا پہ داشتا مولانا ہے مولانا فر رحمت سے گوری نے مجھے میدان کی چھتا سی در میر میں دادا سوڑا دا دے کمرے دیا دادا لگا دا دا سی سری کتا کڑی ہاں کب سے کدا سی دور دا کڑی وہ دا دا بھی حقا دیئے کہ سبق میں لے دے دا بھوری ہے کشی کو سادام خدا یو علمی محنت و یو علم قرآن و حدیث کے علوم سے نظر تعلق جوڑ کو نتا سو بولے الحمدللہ کا پاک و میدان کے خسر اجت رہا ہوا ہے کستے دے رہا ہوا ہے اور کرداروں ماشاءاللہ بڑی مفخر کو کرداروں دے رکھنے جا الحمدللہ کہ حکومتوں نے ادھا ٹھول ادھا غلے ودھا الحمدللہ خدا سے نہیں جہاں جی ادھا مولا بنے دے کہ مولا پر لے لا نارکو تچاو دلہ بولا لا کھلے فضل وچہ تا کردار ستانی اس تا ایک بیرسو دریم سیز دی علمی رسوخ سره چې بیا پیدا کوي هغه به جبا عجب استا ځکه زستا یې کردار کردار استا ترجمان دی جبا استا ترجمان دی دا دواړه څیزونه چې ستا واخلي دا ستا د هغه علمي رسوخ ترجمان دی نو که علمي رسوخ دی عملي وي نو کردار به نه دی ترجمان کوي او که علمي رسوخ دی ستا هغه ذهني وي نو دې سره به تا د جمع بستا هغه به باقاعده ستا ترجمان کړي نو چې دې څیزونو باندې ستاسو انشاءالله نظر وي نو زما یقین دی چې مخکې ته تاسو ته نرم کولاوي او لوی د امیدونه د خدای در ساتی اس پر ټول به پیدا خرڅ کړي پورې دنیا د پاره فکر کوم لږ نه چې صرف د دې یو ایمان ته سنبالوم او زه به مثال کوم سره دا یو وړکی وو د کلي ته د ورکوم نو دا د کسي مو لوی سوچ ساتی نو چې لوی سوچ ساتی اهداف خپل اعلی ساتی لوی ژه خپل دې لوی ساتی نو هغه لپاره به تا ته طبي طور سره استعداد او صلاحیت به سر جوړېږي ته به مخکې ته دې کې میدان کې ځې نورې خبرې ډېرې دي خو په دې اتفاق باندې په کوم باندې دې اتفاق کومه خو تاسو ټولو ته امید ساتمه چې ان شاء الله په دې میدان کې مخکې ته به تاسو دبی قدم با بدی با دی خیر در ترکی اللہ کامیاب در رکی بدی غیبی و بدی ترکی نصیبہ کا اللہ